زما کور زما جنت و ژوند و مینه محبت و زما کور زما جنت و ژوند و مینه محبت و خنداګانې وې مستي وه پلار زموږ لویه هستي وه چې به پلار له ښاره راغی مونږ به ټول وتو کوڅې ته ولاړ به دروازې ته چې به خلاصه دروازه شوه یو رڼا به راښکاره شوه چې به خلاصه دروازه شوه یو رڼا به راښکاره شوه دواړو لاسو کې یې نیولې به یې خلطې وې څو به ګرمې وې ډوډۍ څه پتاسې وې موږ به یو یو په مخونو باندې ښکل کړو موږ به یو یو په مخونو باندې ښکل کړو بیا به یې ونیولو کلک خپلې سینې ته د جنت و هغه ښکلې شان باغچې ته ما په خپل خیالي دنیا کې پاچاهي کړه زه د خپلې دنیاګۍ خپلواک پاچا وم وړه خور مې ملکه وه کوچنی ورور مې هم وزیر و یو عجیبه شان دنیا وه هرې خوا ته مې ښکلا وه د دنیا ټولې خوښۍ وې زما لاس کې موده وشوه پاچاهي مې ړنګه شوې د پلار تنګه شانځواني مې ړنګه شوې اوس مې نشته ملکه په پاچاهۍ کې نه وزیر لرم چې وکړم پرې امرونه د زړه کور مې د خپل کور په شانتې وران دی زړه کور مې د خپل کور په شانتې وران دی اوس مې کور لکه ویجاړ افغانستان دی د کور هر کونج کې د غم څپې خورې دي د وحشت او د ستم څپې خورې دي پلار مې لاړه د جنګونو قرباني شو پلار مې لاړه د جنګونو قرباني شو د دې جنګ د نفرتونو قرباني شو د دې تورو تورو زړونو قرباني شو د اختر لپاره وته یو بازار ته وړه خور او ورور مې دواړه ورسره وو د اختر لپاره وته یو بازار ته وړه خور او ورور مې دواړه ورسره وو چې راونیسي میوې خپلې حجرې ته یو څه راوړي له بازار خپلې عادې ته چې ناڅاپه د مرګ لومو کې راګیر شو د خودخواه انسان دامونو کې راګیر شو چې ناڅاپه د مرګ لومو کې راګیر شو د خودخواه انسان دامونو کې راګیر شو د جنت د دروازې زنځیر یې کش کړه یو لمبه د ښار په منځ کې شو اوچته یو هیبت و یو ناوړه شانتې خاک و یوه شیبه چوپتیا شوله په ښار کې بیا قرار غږونه راوچت شول د زګیرویو د شلېدلو اندامونو د سوریو او شندلو جسدونو بیا قرار غږونه راوچت شول د زګیرویو د شلېدلو اندامونو د سوریو او شندلو جسدونو هر خوا چغې وې فریاد و له هر کور د کړکو غږ و د غمو څپې خورې وې چغې بغې وې نارې وې چا په چغو کې ویل چې ورور مې څه شو چا ویل لکه چې بوره شومه زویه ما هم منډې کړې چې پلار مې را پیدا کړ منډې کړې چې پلار مې را پیدا کړم زه یې وګورم زړه مې تسلا کړم د قیامت د اور لمبو ته ورداخل شوم د محشر دغه صحنو ته ورداخل شوم ګورم هر خوا ته پراته دي اندامونو د چا دواړه پښې نشته او لاسونه څوک خپل وینو کې پراته دي او لټېږي څوک له ځمکې راوچت شي بېرته لویږي څوک په ډک زړه د دنیا نه رخصتېږي د اختر میوې زخمي پرتې وې د دې ښار د هر غریب په وینو سرې وې هرې خوا ته تیتې پیتې وې پرتې وې
بازار ټولو په سرو وینو پوښل شوی، په دردونو او زګیرویو بدل شوی. کبابي د ښار خپله کباب شوی، کبابي د ښار خپله کباب شوی. له هر خوا د سویو غوښو بوی راتللو، د ښار ټول خلک هیبت ورانیولي. من هم و په رڼا ورځ کې لار ورکه. زه د ډېرو جسدونو خواته لاړم، ګوندې پلار ورور او وړه خور مې پیدا کړم. زه د ډېرو جسدونو خواته لاړم، ګوندې پلار ورور او وړه خور مې پیدا کړم. ګورم پلار مې چې سور کفن اغوستی. ګورم پلار مې چې سور کفن اغوستی، ورور مې خور و خپله غېږه کې نیولې، په سور فرش باندې د ناست په خوب ویده وه. وړې خور مې و کمان غېږ کې نیولی، داسې کلک یې خپل ارمان غېږ کې نیولی. سپین لاسونه یې له شنو بنګړیو ډک و چې به کله خپل کوڅې ته وررسېږي ماشومانو ته به زر ورښکاره کېږي. شنه بنګړي او سپین کمان به ورته ښایي، زیړ کالي او سره بوټان به ورته ښایي. د ارمان سره د ورور په خوا کې مړه وه. د ارمان سره د ورور په خوا کې مړه وه. تکه سپینه خور مې وینو باندې سره وه. موده وشوه پاچایي مې ړنګه شوې، د خورکۍ د خولې ټپل مې ګونګه شوې، د وزیر د سر شمله مې ړنګه شوې. د کاله د اسمان سیوری مې اوس نشته، د سړکې د اسمان ستوری مې اوس نشته. سکون نه لرم، خندا مې ورکه شوې، د ژوندون اصلي معنا مې ورکه شوې. زموږ په کلي کې د ویر ټغر خور شوی، له هر کوره د سلګیو اواز اورم. ماښامونه د شفق نه رنګ اخیستی، ماښامونو د شفق نه رنګ اخیستی. سهارونه مو په شک باندې پراته دي. نو تا ته وایم جنګیالیه، د خپل قوم د سر قاتله ننګیالیه، ته پوهېږې چې تا کومه توره وکړه؟ ته پوهېږې چې تا کومه توره وکړل؟ څوک دې مړه کړه؟ ته پوهېږې چې څوک وژنې؟ خبر نه یې څوک دې خوښ څوک دې خفه کړه؟ څوک دې ژوند کې په غمونو کې اخته کړه؟ دم کورونه دې له بیخه راچپه کړه، د مرغیو جالې ټولې شولې ورانې، چنارونه دې په اور لامبه لامبه کړه. نو تا ته وایم جنګیالیه، نور له جنګه دې لاس واخله. هغه ګوته چې د حق کلمه وایي، په هغې ګوتې د حق جنازې مه وړه. هغه ګوته چې د حق کلمه وایي، په هغې ګوتې د حق جنازې مه وړه. هغه ګوته دې ماشې ته نوره مه وړه. لږ د خپل قهر غوڅې نه رابهر شه، د خپل فکر دایرې نه رابهر شه، د وجدان په آینه کې ځان ته ګوره، د نفرت تورې کوڅې نه رابهر شه. د جنګونو تورتمونو لاره پرېږده، د دښمن له دسیسې نه رابهر شه. دا جنګونه دې نور ټول بلا پسې کړه، نور دې لرې د لاسو څخه وسلې کړه. دا جنګونه دې نور ټول بلا پسې کړه، نور دې لرې د لاسو څخه وسلې کړه. ځوانانو وروڼه دې راتاو له هدیرې کړه، نور دې لرې د ړندو سترګو پردې کړه. له تور زړه نه دې نور ورک چرګ د کینې کړه، له تور زړه نه دې نور ورک چرګ د کینې کړه. ځان یو قدم خپل ورور ته ورنږدې کړه، لږ په مینه دې د ورور خواته نارې کړه. بیا به وګورې چې ژوند څومره ښایسته دی، د سړې مینې پیوند څومره ښایسته دی، د ورورۍ د نعمت خوند څومره ښایسته دی. خوب د سولې په مړوند څومره ښایسته دی، خوب د سولې په مړوند څومره ښایسته دی. موږ د یو بل قاتلان یو، ورته بل ته نیسو، د ځان په خپله
دشمنان یو وته بل ته نیسو مونږ د یو بل قاتلان یو وته بل ته نیسو د ځان په خپله دشمنان یو وته بل ته نیسو ندی هیرې د غیرت او د پښتو خبرې د روایاتو د اقدارو د جرګو خبرې حیا مو هېره کړه هم هېرې د پټکو خبرې خبر د دین نه د ایمان یو ورته بل ته نیسو مونږ د یو بل قاتلان یو ورته بل ته نیسو د ځان په خپله دشمنان یو ورته بل ته نیسو مونږ په خپله د یو بل د سر سودا کړې ده په خپله وینا مو د جبر انتها کړې ده په خپل ماضي پورې مو ټول عمر خندا کړې ده په پټو سترګو سور روان یو ورته بل ته نیسو مونږ د یو بل قاتلان یو ورته بل ته نیسو د ځان په خپله دشمنان یو ورته بل ته نیسو